امید لرم چې تاسو به دا اپشنز کتي دا نور اوس د ویب سایټ اپیرنس او د هغې د ډیزاین په باره کې لږه خبره کوو. که دې سټرکچر ته موږ وګورو دا یو بالکل سمپل شان ویب سایټ دی او داسې دونه به کې خاص څه نشته. که موږ د خپل ویب سایټ دا سټرکچر او دا اپیرنس چینج کول غواړو او موږ وایو چې دې ډیزاین دې بدل شي او یو ښه ډیزاین یا یو بل قسم ډیزاین موږ په هغې اپلای کول غواړو، نو په وردپریس کې هغې ته کانسپټ دی تیمز. تیمز به تاسو ته په اپیرنس سیکشن کې میلاو شي. اپیرنس سیکشن کې چې په تیمز په دې اپشن باندې تاسو کلیک کوئ نو دلته کې به هغه اپشن موجود وي د تیمز. اوس په دې کې بای ډیفالټ دا 3 تیمز پکې انسټال دي. که تاسو نیو تیم دې ته انسټالول غواړئ تاسو وایئ چې نیو تیم دې مونږ دې ته انسټال کړو نو په ایډ نیو بټن باندې چې تاسو کلیک کوئ نو په دې ځای کې به تاسو ته ډېر شی تیمز اپیر شي. خو د دې دپاره به انټرنیټ ته کنیکټیویټي ضروري چې تاسو انټرنیټ ته کنیکټ یې نو دا تیمز چې دي دلته کې به د انټرنیټ نه هغه فیچ کړي او تاسو ته به تیمز وښیي. تاسو wordpress.org هم وزټ کولی شئ /themes هره دې لینک ته او په دې باندې چې هم تاسو وزټ کوئ یا ډایرکټ سرچ کوئ ګوګل کې wordpress themes نو تاسو ته به دا ویب سایټ دا ډیشبورډ کولاو شي. نو دا کوم تیمز چې دا ټول فری تیمز دي د دې انسټالیشن بس آسان دی. د دې ځای نه هم تاسو ډاونلوډ کولی شئ. فار ډیمو پرپس تاسو څه باندې هم کلیک کوئ او دلته کې د هغې انفو کتی شئ ریټینګز ویوز. د تیم انسټالونه مخکې دا ضروري ده چې تاسو د هغې لږ شان ډیمو وګورئ د هغې کم ریټینګ چې دی څونه کسانو ریټینګ کړی ریټینګ یې څونه دی انسټالیشن یې څونه دی اپډیټ دی که نه او د پیج د ورډپریس د کم ورژن سره دا کمپیټیبل دی. نو چې تاسو په ویب سایټ کې څه مسله نه راځي تاسو چې دلته کې هم سرچ کوئ د دې ځای نه سرچ کولی شئ. که زه د دې ځای نه سرچ کوم چې اوشن WP دا د یو تیم نوم دی نو هغه تیم به راوالي. خو اوس پته نه چې د انټرنیټ د کنیکشن د وجې نه یا د دې څه بګ څه وجې نه دلته کې د دې هغه تمبنیل نه شو کوي فیچرډ ایمیج چې کوم دی کوم چې دلته کې شو کوي خو تاسو ته به هم دا دغه شانتې دغه شو کوي کم ایمیج چې د دې هغه ایمیج به دا راواخلي او شو به کي نو سکرین شاټ هغه نه شو کوي پته نه لګي چې د څه وجې نه خو ضروري نه ده بس تیم د دې ځای تاسو سرچ کوئ هغه انسټالوئ نو بس فرض که دا زه د بلاګ ریلیټډ تیم هسې سرچ کوم بلاګ چې دا ماته په بلاګ نوم باندې څه تیمز راغلي نو مختلف تیم چې زه دا بلاګ سټریم تیم چې دا به انسټال کړم. د دې پریویو هم تاسو اول کولی شئ چې د دې ریټینګ وګورئ کم ورژن دی او د دې کم آپشنز چې دي هغه ډیمو نو تاسو ته به څه نه څه اندازه وشي. ما تیم انسټال کو انسټالیشن د دې روان دی په پروګرس کې دی چې دا کله انسټال شي انسټالیشن نه بس پهلې کې تاسو ته یو آپشن ښیي د اکټیویټ د دې ځای نه هم اکټیویټ کولی شئ یا چې کله تیمز ته تاسو لاړ شئ نو دلته کې به هم کم تیم تاسو تیمز خو انسټال شوي ډېر شی دي خو په ویب سایټ په فرنټ اینډ باندې په یو ټایم یو تیم ښیي نو چې تاسو کم یو تیم یوز کول غواړئ کم تیم هغه به اکټیویټ کړئ چې هغه تیم اکټیویټ شو نو د ویب سایټ کم فرنټ اینډ چې دی هغه به هغه شانتې شو کېږي. اوس دا چې دی په هغې باندې اپیرنس چینج شو او دا په دې باندې اپلای شو دا تیم. که فرض که تاسو تیم پیډ تیم هم بیا موجودي که زه تیم فارسټ سرچ کړم وردپریس تیمز پرو وردپریس تیمز ما سرچ کړ پیډ تیمز نو دا مختلف تیم دي په کلر لیپ باندې هم دی تیم فارسټ باندې هم دی. د دې ځای نه که تاسو تیم واخلئ او هغه انسټالوئ نو تاسو د یو زیپ فایل درکوي یا که تاسو د wordpress.org نه ډایرکټ یو تیم ډاونلوډ کړئ د ډیمو دپاره تاسو هر څه ټرای کولی شئ او هغه بیا مینولي خپل ویب سایټ ته ایډ کول غواړئ نو دلته کې په دې ایډ نیو باندې چې کلیک کوئ دلته کې یو آپشن دی اپلوډ تیم په دې اپلوډ تیم باندې چې کلیک کوئ د دې ځای کې تاسو بیا تیم فایل چوز کولی شئ. لیټ سپوز زما د تیم فایل دا یو دی دی ما چوز کو بیا به انسټال ناو ووهئ انسټال ناو چې تاسو ووایئ نو هغه تیم انسټالیشن به وشي او دې دغه ته به راشي. خو اوس که فرض که تاسو ته د دې سره به انسټالیشن برابر وشي خو که ان کیس تاسو د ویب سایټ چې دی هغه فایل سایز اپلوډ لیمټ کومه مسله
یا د بل څه وجې نه د دې ځای نه انسټالیږي تیم د هغې لپاره بل آپشن دا دی چې تاسو د خپل ویب سایټ فایل منیجر نه هم تیم انسټالولی شئ د فایل منیجر تیم انسټالیشن به په نیکسټ ویډیو کې ګورو په دې ویډیو کې به تاسو دا کتئ چې تیم به انسټالیشن څنګه کیږي او تیم اکټیویشن څنګه کیږي که تاسو یو تیم ډیلیټ کول غواړئ د هغې لپاره ضروري ده چې تاسو هغه ډي اکټیویټ کړئ نو ډي اکټیویټ کولو لپاره به بل تیم اول اکټیویټ کړئ فرض کا دا آسټرا تیم دی دا په دې باندې زه ایډ نیو تیمز زه ایډ نیو سیکشن ته راغلم دلته کې دا 2020 تیم دی زه ډیلیټ کوم نو چې په دې باندې زه کلیک کوم دلته کې یو آپشن موجود دی د ډیلیټ به ووایم او کنفرم به کړم هغه تیم د دې ځای نه ډیلیټ شو لرې شو نو دغه د ډیلیشن طریقو دغه د انسټالیشن طریقو او د فایل منیجر ترو انسټالیشن چې دی هغه په نیکسټ ویډیو کې ګورو د خیره سره انشاءالله